الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ صدق الله العظيم. مونږ باید الله تعالی د رضا لپاره د خپل اسلامي فرایزو درناوی وکړو. لمونځ یو له دغو فرایزو څخه دی چې باید په روڼ فکر او هوساینې سره ادا شي. پرې نږدئ چې مخدره توکي مو له الله تعالی لیرې کړي. پرې نږدئ چې مخدره توکي مو د کرکې، یوازیتوب او د ګوښېوالي په رنځ اخته کړي. الله باندې په ټینګ ایمان او میړانې سره مونږ کولی شو د غرونو جګې سوکې فتح کړو. د مخدره توکو له کارونې لاس واخلئ. مخدره توکي حرام دي. دغه پیغام د مخدره توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت لخوا تاسو ته وړاندې شو.